دا حدیث هم د عثمان رضی الله عنه نقل دی دیو چې پیغمبر علیه السلام بکله یو مړی دفن شو دا غنه مفارق شو د نکسات به ایثار شو او به فرمایي چې استغفروا لاخي د دې خضر ور د پاره نه لنه بخنه وغواړي ثم سلوله بالتسبيح او دل د استقامت دعا وکي چې الله تعالی په سوال او جواب کې کامیاب شي لکه فإنه الآن يسأل لدينا اوس په قبر کې تپوس کیږي دا سړی ک په قبر کې دفن شو هم یو سړی په سیلاب کې لاو شو نو هم یو سړی په اور باندې وسېدل شي یې راشو یو سړی شرم خو درندگان او خلک د دې مړي د اجزاء د بدن هيشي چې په کم ځای کې دنه به تپوس کیږي فإنه الآن يسأل پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې دنه تپوس کیږي که څوک دا و چې یو سړی مثلا شرم خو خوړو دا شرم خدا کې دره پاره قبر شو نو قبر کې خو تکلیفونه دي خوشاله دي واهونه محسوسي دي نمنګ وایي چې د دلته په دې دنیا کې نه محسوسي دي دا غزان له بل دنیا ده لکه یو انسان د مور په ګډه کې یو ماشومې جمدی سام اخلي خوراکوم کې بولو بازاروم کې عقل دا و چې دا کوم په کومانی ځکه چې هغه ځان دی دنیا ده دا قبر ګډه ځان له دنیا ده یا یو سړی شوګر دی اړه وته ده کستا شوګر دی شوګر دی ته و چې بدن کې خواږه شي وش د دې سړی د بدن اوس پړه پای کې بدن ته شوګر ملو نه کومانی ځکه چې لبړه کې شوګر راغلی دلته الله او رسول ویلي دي بس دې مونږ نه سوال او جواب کیږي او دا استغفر لاخیکم دی وجه نه هر مسلمان لا پکار دي چې معاملہ صفا ساتي دوبه ما به نه کوي د چا به حقي چې غم معلومي وارثان وتا او کچا باندې حقي چې غم وارثان وتا معلومي دړندو پشان جون نه تیرې ان عثمان ان عثمان رضی الله عنه رضی الله عنه قال قال كان النبي كان النبي صلى الله عليه واله وسلم صلى الله عليه واله وسلم هو النبي عليه الصلاه والسلام النبي عليه الصلاه والسلام اذا فرغ من دفن الميت کلب چه فارغ شو د مړي د دفن نا وقف عليه وقف عليه التب قبر باندې شار شو التب قبر باندې شار شو فقال فقال او فرمایل به او فرمایل به استغفروا لاخيكم استغفروا لاخيكم ضرور د پاره بخنو غاړي ضرور د پاره بخنو غاړي ثم سلو له بالتسبيح ثم بیا ورد استقامت سوال وکي وانه الان يسالو وانه الان دنه به اوس د قبر ته پوښتنه کیږي